بیا د دې والد صاحب خلیل خان صاحب چې د خاموش فلمونو د دور یو داسې کردار لرونکی فنکار و چې نن پورې خلکو ته یاد دی. بیا د دې بل رور عمر دراز خلیل صاحب او بیا عشرت عباس صاحب پخپل تبهید رانه ډېر اوږد شو. نو عشرت عباس صاحب هرکلی درته وایم او ډېره مننه کوم چې تاسو طبیعت هم ډېر ښه نه دی خو تاسو زمونږ یا د سیدا جان خان په خواست باندې تاسو راغلی او دغه خپلې جذبې مونږ سره شریکوئ. نو اول لږ زه وایم چې د اورېدونکي د کتونکي خو تاسو د ډراماټسټ په حیث پیژني خو نور ناول ما ته پته شته او نه چې کوم دی نو د ډېرو کتونکو ته به پته چې دا عشرت عباس صاحب څوک دی د کوم خاندان سره د کومې کورنۍ سره تعلق دی نو لږ پوره پیژندګلي را سره وکړئ. ډېره مننه اسلم خان صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو زه داسې سوچ کې واچولم چې زما دا سوچ ډېر لړې لاړ. زمونږ تعلق چونکې هم د دې سیمې سره دی لکه زمونږ د مشرانو کلی چې کوم دی چې یوه ګجر او سوکانی دی. زما جد امجد چې کوم و سردار میر چواڑ خان د هغه نامه وه او هغه د سلطان محمود غزنوي په فوج کې امیر و. ماشاءالله. هغه نوم سردار امیر میر چواڑ خان. اوس د میر مطلب نه پوهېږم چې د امیر بعض ځای کې ما دا ویلي چې میر سیدانو ته وایي آی ډونټ نو. بار کې زنګ په خاندان کې بیا میر نو. البته لخر ته هم ویلی شي میر. نو هغه زمونږ یو تر زوی و د هغه نوم عطای میر لکه داسې نور نو. خو لکه هغه چې افغانستان کې د هغې خپله چې کومه پیشه وه چونکې هغوی باغونه و خپل ډېر زیات ډېر امیر خاندان خو هغه ته شوق و د فوج سره محمود غزنوي سره. دا تاسو د خپل نیکه خبره جد و امجد چې څنګه چې کوم مشر راو جی. نو هغه چې کله سومنات فتح شو نو سومنات واپسې راتلو کې بیا محمود غزنوي خپل امیرانو ته مختلف جاګیرونه ورکول او کومه خزانه چې هغه هزارو لاکو من سونه وه چاندي وه هیرې جواهرات هغه خو داسې یو درویش بادشاه و چې هغه ټول تقسیم کړی و خپل فوج کې. نو دی څه کې ډېر غټ غټ رقم راغلی نو دی دلته کې لکه دا د سوکانو دا چمکني قوم هم دی سره. نو چمکني او داسې یو سره دی په خپل نوم باندې بار یو کلی آباد کو د هغه نوم و چواڑ آباد. چواڑ آباد او جی هغه نوم چلېده چې کله دا دورانیان راغل دلغارو شو نو زنګ مشران دلته لاړل نو دغه طرف زاخیرو طرف ته هلته کلی دی پاسنی. نو پاسنی ځکه وه چې د خلک پاس نه راغلي وو. بیا دی واپس خپل جاګیرونو ته راغی د هغه د پاس بیا رنجیت سنگ دور کې دلته کې بیا حمله وشوه دا زنګ مشران بیا لاړل هلته واپس. نو لکه زنګ دا جاګیر چې کوم دی دې کې ډېر متاثره شوی وو. بیا هر کله چې هغې نه پس زنګ مشر و بنارس خان د بنارس خان شپږ زامن او شپږ زامنو کې د هغه د یو زوی نه هغه چې کوم پنځو هغه په یو وبا راغلی وه تعاون چې بیا هغه زمانه کې ورته وی مړه شو دا چې کوم شپږم زوی و دی هم وفا شو خو د ده یو ماشوم پاتې شو او د هغه نوم و جمعه خان. ستاسو نیکه زمونږ نیکه چې د والد صاحب دی والد صاحب پلار وکړه. جمعه خان چونکې مشر کشر څوک هم نو دولت بے بها و یعنی زما بابا د خدای وبخښي هغه وی چې زما یاداش کې زمونږ کور کې د سونه چاندي توړې وې هغه د داسې غټې چې وي کنه جی هغې ته توړې وې توړې هندوانو به ورته توړې وې نو هغه د ښځې به یې کینولې وې هغه صفا کېدې لکه دومره دولت و سره او سخي داتا سړی و د هغه چې څه تقسیم وشو نو د هغه ته حصه کې زما خیال دی 3,350 اکر مکراله خو هغه ډېر سخي سړی و شپږ ودونو هغه کړي و نهه د هغه زامن و شپږ اته د هغه لوڼه وې د دو ښځو نه خو بچي نه و څلور نه بچي و. بیا امتداد زمانه ده جی بادشاهانې د صدا د الله دي هغه حادثاتو شو هغه له زهر ورکړی شو هغه شهید شو هغې نه پس په دې خاندان باندې زوار راغی دشمنیانې طرفګنیانې شروع شوې جایداد چونکې دا خو لکه د شهزادګانو لوی شي و دوی ته خو څه پته نه وه چې زنګ ځای کم کم ځای دی زنګ څه سلسله ده. نو بیا دې کې لکه بابا پخپله دا وی چې زه چونکې ما ته دو خبرو شوق و یو پهلواني ما کوله او بل ما ته د ګروکاری شوق دا د والد صاحب خبره تاسو کوئ
نو یغه چونکه پهلوانی شو کوم ماته ما پهلوانی کوله چونکه څنګه خپل په دغه کې میخې ډېرې زیاتې وي 40-50 میخې وي څنګه خپل داسې اسونه و زمونږه نو خالي ختمه شوه خو دا باقیات خو خوراکونه خو څنګه خو نو دې کې زما تعلیم متاثره شو ما سوکنو سکول کې سبق ویلو هغه ټایم هغه سکول شپږم پورې و مخکې نو او زمونږ یار مسرو جبار صاحب وي ما هلته کې لکه نن د سوکنو سکول کې لیکلي دي هائی سکول کې چې جبار خان میموریل هال هغه په نوم دی بار کې لوی التا نه پس چې دا شو کو ماته یو رته چې دلته یو بوبرانو سره څنګه د انارو باو دغه پیسې پاتې وي په ځې سره راغم دلته کې ما وکړه نو بورډونه لګیدلې دي یو بیډ بی بورډونه دی په غیر کړې دي دی هارډینګ کمپنی تھیټریل کمپنی اف پنجاب نجدا شه دي هغه برګلی ماته چې دلته تھیټر دی دی کې ډرامې کې کې دا څه بلا ده شو ګورو راجا اندر دربار لگے دلے دے اوپر یانی دیو خاپی رہی دیو دیوان دی میں دا کم دنیا دا گانا کو مالا مرا جی اور ہر سڑے گانا کئی لگیا دے بیا سے دور دے پس راگا ماں معلومات ہو کل دلتا چیز دی مشر سوک دے یاد دا فلان کے ڈیو دے آگئی ماتا یا سڑے پا گتا کو استاز کریم بخش سن دی دا گانا ماں بیزا غیرہ لارا ماں چی بیزا سی ماتا شوک دیو دا دی آگئی رازا آگئی کپنی سیٹلا بہت نمام ماتا پہلا زل اگر جگلو کی فریادیں آتا ہے یاد مجھ کو گزرا ہوا زمانہ وہ دام باؤ بھی بس زڈیر خوشحال شو ہم آؤ کا زڈیر خوشحال ہوں میں یار دادا چھ داخل نور حض از دکم استاد عبدالرشید لاہوری بھی آباتا استاد شو ما داغنہ بیا دا ڈرامے دا اتار چڑھاؤ دا لین دین ما غن از دک دیکھ اپنے ہی سرز جروان شو دیکھ ماں پہلا ڈرامہ ہو کا گل رو زرینا گل رو زرینا آگے ہیرو چھو فضیلہ خان ہو دادا اکبر کشوری پلار ہو اور ہیروئن چکم جوڑ سے حیات محمد نامہ ہو تنگی ہو حیاتا تک تور ہو خوب پجنے چی با جوڑ شو نو یو خا پیرے ہی بتا جوڑا شو اور دیر خا آرٹسٹ ہو خواہ بارت لو نا غب پی خبر کے کار کولو اخبار نت لو آئے کی ماد ویلن رو رکو آگے نا پس زمان نم جوڑ شو دلتنا مونگ سرگو دیتا لڑو گلتنا پندائی تا لڑو پندائی کی آلتنا بیاز شبی خوار تا راگم دلتا بیا الیکزنڈرا راگلے وقت اپنی زما دوست و غلامری و گلوکار و اداکار و ہدایتکار و اگا ما سرے ملو شو اگا زبوت لم حبیب سیٹ سرے ملو کم حبیب سیٹ مانا ڈراما ہو رہے دا چھے بیا ماتے تکینا زر ڈراما کوم لگے ہیں ماں دیکھ تیر اہم رول دے اسیر ہرس ڈراما ہوا دے کیوں جگہ چلاڑو بیاد کے ساتھ پاس راگو پتی تو سو کے میں جی دتا سوچ اس کے دو لو مزم تا سو اگست شنا با خلی اگست ان لگا تا سو اگ اس دا مل کرتا چولی او یا میرورو دا دورو محمد سیٹ اور حبیب سیٹ بڑا ہم شکلو ہاں الیگزینڈر تھیٹریکل کمپنی مالکانو ہاں الیگزینڈر سره چروان شو مجدل تر چلاڑو بیا دلی ته الته کې بیا ماته نور کپلو افر کو بیا داسې مختلف کپلو سره مې کار کولو بیا زما یو نوم جوړ شو ها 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 چې بنارس تور رسیدم الته ما ډراما سفید خون کولا نو څه خبر نوم چې اغاشر کشمیری ناشته اغاشر کشمیری چې ډراما ختم شو راو بس سټیج باندې وشي یو خاقان کون خاقان نو ما یې شو کړو ما ته چې اغا سیب راغله دي چې کوم اغا سیب چې اغاشر کشمیری راغله دي حکم ځای کې مخامخ نه سن ډرامې کته بلارس دغه خارو سټیج باندې راغوم مخ په یاره یاره مخامخ شوم یو ما رول کړی وی زی غاړ سره لګولم زی خپل کوم ما دوی چې دلته زه ټیم مزه کو کلکتې ته راشه ښه دا ما خبره مانی ما چې ولې نه منم کلکتې ته لاړو کلکتا کې بیا الته کې جگم دے پچھے لالت ڈلے بلاگانے ناستے ہوئے ماسٹر نثار بھگوان داس سیتارام ڈیر لے لو ایکٹرانو سوراب جی کیرو والا سوراب جی اوگرا سب تھکم دنیا ترال 300-400 اسٹاف ہو جائے گا الفریڈ تھیٹریکل کمپنی سیٹ کاؤس جی کٹاؤ داغے مالک سر جہانگیر جی داغ ہو اچھا جی آغا صاحب لو سرا پہلا ڈرامے کے ماتا ویلن رول رہا اللہ تعالیٰ زما ڈیر حیا ساتھ زما روڈ ڈیر پاپولر لاڑو آگے نہ پس آگے ایک دم
ډرامه وکا دا مهابارت نا مهابارت نمخ کې هغه دا ډرامه کړی و دا سورداس سورداس عرف بلوا منگل تا پند دیتا بهندی لیکل نو هغه هندی مار سوخنی شي لیکل هغه سه په بیاو لیکلو سورداس هندی زم لیکل شم نو هغه بیا سورداس کې دای داغه پلا رام داس اور کو بوډا 80 سال بوډا رو ها ا ډیر بیا هغه کپلی کې دې ډیر پاپولر شو بیا الفستن ته لار مختلف تو کل چکل بمبئی ته زراله منو ما ګجراتی ټټګل کپلی وا آریا نیتک ناٹک سماج زاغه ته ویلاړم اته چې راړم من ماته چې ګجراتی ډرامې دی ما چې ما ګجراتی دراسي ای باور ته سینو اورولو دونو نکو بھائی کارو بھائی سیٹھانو خبروں کے سرا کچھ بھائی مانس نے کام نے چھ سڑے خدا کار دے یا ہوتی رکھی لو ویسا تھا بات یہ دس چل رہا جی تنخواہ خدا رضا خان سے در کھولا چاہے کم تارا پارسیا نو در کھولا خدا دے چھ مکتا ساتو شپک بیاش بتل تک گجراتی سے تک تنخواہ بتا تو ملاوے گی اور زے کھانا پینا اص بستا ہی اور شپک بیاش کے پاس میں ڈرامہ کہوں بیا به ته کار کوې ما شپږ میاشتې ګجراتي زده کړه هله بی تی سی کلي کلي کھا کلي کلي کھو کلي کھا سبق پہ زده کړو استاد راته ته ګجراتي زبان بیا ما پہلا ڈرامہ وکړه جے چتوڑ بیا سمراٹ ہرش بیا هغه کې ما کار کولو هلته نه زه فلم ته لاړم خاموش فلم دئی کولو الفریڈ کی بد عورت شوٹنگ کی دو دش پہ با تھیٹر کے دو خاموش فلم شروع کرو الفریڈ نو مس کوپر سرا دا آغا مس کوپر دا شکم برامیت سرا ہیروین بارات دا مس کوپر کولمبید خل کوئی چی کولمبید بسرا وعدہ کرے ہو مس کوپر یا کوپر بسرا دیر خاموش فلم کرا گلے دا آغای دو سکرو نائس فلمو ناوی اغه نه پس تاکي چې شروع شو شيرين فراد او دیم یو بل او درې وي زنګ فلم امیرزادي ها دغه یو فوټو موږ سره شته بس امیرزادي کې اشرف خان یو عبدالروان قابلی ډایرکټر او دغه چې کوم دی هغه مالک چې کوم دی پخپله کیمرامین مو دغه فلم عبدالروان قابلی ډایرکټر عبدالروان قابلی یو ډېر ښه اکټر ډایرکټر نو هغه آئی کے اشرف خانی رو سلطانہ ہیروئن ہوا سلطانہ تعارف ادا سے ہسو کہ پاکستان کی داغیر البیا راغلی اور بات کے جمیدہ رزاق پنو باندھ یہ ہیروئن ڈیر فلم کے راغلی تھا بیا آگے نہ پس بیا فلم نہ شروع شو لاغی دری سلو فلم کی بیکار کو دا کمار مووی ٹون نہ پس بیا لالما وشنو سنی ٹون تھا وشنو کی جگہ کار کو ون راج کیسری مہاراج کان سورے کڑے وغیرہ کے تو بیا دکا دئی والے مختلف کپیانوں کے کار چوکو نو بیا 1937 کے ددی فلم بجلی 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 بلوت بٹ داغے ڈائریکٹر اور جناب آگے کے جیراج ہیرو تو جیراج فلم نے حمام کتی نہیں تھی اس پر یوٹیوب سے پرویلا ہیروئن ہوا دا یو یہودی جی نہیں ہوا دا بعد کے بیا کمار سرا وعدہ کرو کمار دا انڈیا یو ڈیر خیکٹر ہو بعد کے پاکستان تا راگلے ہو تو توبہ فلم دا جوڑ کرے ہو نو پرمیلہ ہیروین و بابا ویلون واقعی کے آگے تصویر بکس رشتا بمبئی ٹاکیز کے دئی چکم دے بیا سابیتری شروع شو نو بمبئی ٹاکیز پر فلم انڈسٹری کے دیر اڈویا کپنی با دا دلیب کمار چاچے متعارف کرے دے دیو کرانی دیو کرانی چې کوم دې ز فلم کې واغستم دې دغه کې نو ساویتری کې اشو کمار هیرو او دیو کرانی په خپل هیروین و یو پیټه والے اکټر ممتاز علی رکاس او داغه ډایرکټر مستر آسٹن جرمنی و او لاغه نه پسې کوم دې ز بمبئی ٹاکیز کی مدد فلموں کے کار کو بیا رال موہن تھا 1940 کے پر فلمی دنیا کے پہلا ڈبل رول آغاز بابا کڑے دے فلم حاتم تائی کی بیٹی نانو بھائی وکیل ڈائریکٹر ہو سیٹ رمبک لال موہن پکچر مالک ہو موہن اسٹوڈیو مالک ہو
او دے کے اندورانی وا سروجنی وا لا پا یوٹیوب دے ذکر ٹور شتا دے فلم او دا فلم پا یوٹیوب نشتا دا غشتا نو لیکلی اس شتا دا پہلا ڈبل رول جی بڑے صغیر کے ڈبل رول ڈبل رول دا سی سیو کرو دا سی ڈبل رول چے یو طرف تا حاتم ہو یو طرف تا شیطان ہو ہیرو مو ویلن مو آو جی او کمال دادے چے اگے کی چکم حاتم پازیٹیو شیطان چکم دے نیگیٹیو او نیگیٹیو رول سره دا اگے خلا کا گکڑے ہو دا لگتا اس دا ہم چے لکو بدرا صاحب چے فلم دا گز دا میدان کی خلا او دا خپل بابا کاپی کڑے دے او اگے کی دا خاپیرک ورزی ورتا چولی وا دا سے بیا ددی کافی چکم دے ہیرا لال یو ایکٹر اغم کڑے وا ددی کافی بیا پاکستان کی اجملم کڑے دا حاتم فلم کے اغه شی سے بل شی وغه خدا چاره شو کا گولے ها خدا کا کی ڈائیلاگ بسین گوی بابا بیا غین پسند بیا دس کی دل تا چرالو اغه ٹیم 12 فلم نر پری ریشیو دولس فلمونه اغه ٹیم کم فلم نا ویرو دے راغلے ها او تھیٹر کیرو راغلے بھائی ها کیونکہ ڈیر دوی کی سی دی کنا اغه پتہ انٹرویو کے نشم دا تاسو ما بیا ڈیر مختصر کر لکا اغه ڈیر واقعات دی کی سی دی بار کیا ریڈیو دلتا چراغ نو شہانہ ہی کرا روا رو ما چھ شاتا چا لاس کے ہو چھ میں قتل لوں گا جی ماتی تل تسکے میں جی تو ہوتا رہا لوں بمبئی نے بس وعدہ میں کو وی زمانو افتخار اللہ خان دی اور ریڈیو آل انڈیا ریڈیو ڈائریکٹر ہاں اور ریڈیو تراشا ہاں ریڈیو تیرا واسطہ ماں پیدا دنان یو نات واورو رو اور میں ایز اے سٹاف آرٹسٹ ہوں ساتھ میں ایز اے ڈرامہ آرٹسٹ پیخور ریڈیو کی آل انڈیا ریڈیو پیخور ہاں اگا دور نوالا بیا تر مرگ پوری اگا ریڈیو سر منسری کو بلے سٹاف آرٹسٹ ہوں سٹاف آرٹسٹ باقی در پتنخواہ باندھا ہاں یس ہاں دلتا بدی اور ٹول نہ زیاد تنخواہ دا دوا ہاں اگر چی دسرا چکم نامی نالم دا کسانو دا چا 35 تنخواہ دا چا 40 تنخواہ ہاں دا 100 روپے تنخواہ ہاں دلتا چی دی راغ دی بیا دلتا پاکستان کی پا فلمونو کی کار کردے دے نہ جی دلتا کہ دی بیا فلم کی دلتا کار ندے کردی چونکہ لاہور تو تلی ندی بالکل البتہ ڈاکومنٹریز دلتا دا چکم دا جوڑی شوی پا 46 کے یا فلم جو شیو تیگا یا اسی تو درے نور دا سی جوڑی شیو لکا فلم ہو وہ لکا دا گورنمنٹ آگے کے پروپیگنڈا فلم ہو بیا پا سن سنما فلم کی کار ندے کردے سنگی سن 58-59 کے دی بیا نوے پا لوشا جوڑ شیو فلم دا پا اردو کے نئی کرنو دے کے کامران ہیرو لیلا ہیروین ولی اللہ پنجابی فلم نو مشہور ہیروین ہوا ساکی صاحب ہو پکے دا گا ہو پکے دا رفی غزنوی ہم پکے ہو دے فلم کے آپ زابا با گانی نہیں کلی گڑی رکھ گانی دا گا جی خان دی خوشا لے گئی اس پر لے دے دا گا گانا ہو باقی کی دک یو رکس شے ہو جاگا روحی یو آرٹسٹ ہو آگی کڑے ہو دا د پختو فلم پختو جی ها حمزه بابا نو ما خدا ور دی لی بلکی ما خو کلم دی په کتاب کې چې د پختو اډمبه فلم لیلا مجنون اغا کمرشل فلم هو خدا کمرشل فلم هو لیلا مجنون کمرشل هو دا دی گا بیٹو ها ایوب خان چې کینا سو نئی کرن نوې پلوشا دی د نئی حکومت آئی ہے ها او جی دا هغه سلسله کې ها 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 او څنګه چې مردرا سی ما ته ویل چې تیګه فلم هو د کاپ تیګه کې لالا هیرو کنا اپ کې هیرو دو ملک کردار کھڑے ہو یا فری دغه ها خبر استا سود ولا او رشتیا بابا یو فلم پختو کھڑے ہو دبر خبر سی راجا خان دل مل ما فلم مل ما مل ما ها مل ما فلم کی کار مل ما فلم کی لالا ویلنو او دا چونکہ د کور کی اسڑے ہیرو راضی مل ما کی دا بسر یو غیرتی پختون رول دی کھڑے ہو ها بلکہ اوسین کی دا بابا او دا لالا یو مقابلم شوی دا یو دو ڈائیلاگو کی ها دا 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 ګوره مونږ ته پته نه و او تاسو نه میرو بس مشر دریا ده کا ها او تاسو د والد شپ د فن خبري او دا ما خیال دي چې داغه ها تاني کېږي کنه چې مونږ سمره مونږ کو د فلمونو او دا د تم چې په پاکستان کې ریډیو پاکستان داغه سلو جوړی منه یو کړی دا پاکستان ټلی ویژن د شخصیاتو کې په پورا پاکستان کې په فن ډراما باندې په خلیل خان بابا پروګرام کړی دی بچانے شو بے شک 100 ڈرامہ کلا وہ پاس شو دے ساسو دا والد سے
1986 کې 1984 کې ہاں جی 24 جنوري 1986 ہاں او دی د ریډیو نه بیا کله ریټایر شو یو ریډیو نه وخت ریټایر شو خو ریډیو کې بیا کار کولو ہاں بیا مکه کدی نه اندازو کچې داغه پروڈوسر تاثیرات داغه متعلق داوی داغه سټیشن ډایریکټر پس لو جوړې داغه تاثیرات داو چې زه کله ز سکول کې ما سبق پیلو د دې سړی فلمونو له زتلمه ما د فلمونو به قتل یو وخت داسې راغی چې زه پروڈوسر مو دا آرټسټ زما مخ کې ناست و خو ما ته کله دا محسوس نه شو چې دی یره دی زه د بمبئی ایکټر یم ما دا کړی دی او ټول عمر ډېر خاموشۍ سره تیر کړی چیرې چې خبره نه ده کړې ما چې په دغه باندې وکتل په بابا تا د اشوک کمار سره کار کړی دی اشرف خان سره بس چپ نوکری کوم ما هېڅ نه دي کړی زه ریډیو کې ملازم یم ان کو ڈرامہ دا کہ پختو ڈرامہ دا کہ اردو نظر ڈرامہ دی دو ٹیلی ویژن پر ڈرامو کی کار کار کڑے کڑے دیکھ نو کم یا دا ڈرامہ شتا نو اردو یا پختو یا ان اردو کی خود دیس ربی مون تو پتہ نہیں شتا نمون تا سن دی یاد دی دی دا سی فلم شتا چی اغا آواز والا فلم دی خو خاموش فلمونو کی نہیں جناب تا سن سر ارز کوم سن 33 لاگئی پر فلم انڈسٹری کی شروع کر سن 42 پورے آواز فلمونو آواز فلمونو دا ڈبل رول جتا سٹے میں اغا کو آواز کی کڑے دی خاموش فلمونو کی خاموش کر کر رکھیو اکل کٹا دا بمبئی غرض بدا دے شی لک علمارا رومبے فلم دا واس علمارا بالکل رومبے فلم استاد والے سے نہ دیکھے نو ہاں لو ست دین علاوہ کدا سی فلمون جتا سے نمون یادی استاد والے سے پر کے کار کڑی ہاں دا غ فلم ندی اندر سبا دا غ فلم اندر سبا ہاں دا صحیح ورتا امیر زادی جادو کنگر جادو بندن کیپٹن کشوری خونی ہولی ہمارا دیش آتم تائی کی بیٹی بجلی دا دغا سوی ورتا ساویتری وچن شیرین فرهاد کیو دغا ہاں ون راج کیسری ہاں ہاں دا ډیر فلمونو کې دی کارم کړی دی او بیا په تاسو او هغه د ایریا یاس کومه چې هغه لکه یې کار کړی دی نو لکه اوس دا بجلی چې دا د پرکاش فلم پرکاش اوس هم شته ښه پرکاش فلم کمپنی ښه او بیا هغه بمبئی ټاکیز هغه ښځه هیروین راغلی ده د هغې د پلار د رول کړی ظالم مهراج دا ساویتری چې هغه ظالم پلار و مهراج دا دلیپ کمار هغه راوستی و که نه پرکاش دیو کرانی راوستی و که نه دا د بمبئی نه بار لري زه او ملا دلته کې د خپل استودیو جوړ کړی و بمبئی ټاکیز دا لیمیټډ اداره و د کې کسان نورم دغه او یو ټول ډېر هاي پړا لیکه خلکو پکې یو غرانی په خپل جرمني نه ټریننګ کړو همان سورای دغه خاوندو همان سورای چې کم دی اته ټریننګ کړو راغلو نو ځان سره ډایرکټر راوستي او فرنیز اوستن نامه دا ها نو جیون دغه فلمو نو جیون دو یو مخکم کړو نو جیون بلیم کړو ډېر مننه ما خیال چې په دې سلسله کې دا ساسو د والد صاحب په نوم شوه او ساسو د فن یا ساسو د ورور د فن خبرې ترې به چې کم دی نو په بله برخه کې که خیرې کوو ګرانو ملګرو د هندوستان د فلم انډسټری او بیا د پېښور د تیټر او بیا د ریډیو د یو ډراماټیسټ د فلم سټار د صداکار خلیل خان پاکلا دا دومره خبره ترې د غي برخوردار عشرت آباد سه بوکی تمل رم بیا به دې سره سره تاسو د تصویرونو کتلی وي د خلیل خان سیبو نو تاسو تسلی به شي تاسو باندې اندازه لګی دلی چې خلیل خان سیبو څومره لوی هنرمند او د کمې کورنۍ سره دغه تعلق تمل رم چې ما به د خپل نظر نه خبره وي نو په دې سلسله کې ان شاء الله په بل بلکې اس کې به د ورپسې عشرت آباد صاحب د خپل فن په هکله خبرې ترې موږ سره کوي نو تر هغې پورې د لوی الله پامن